سلامونه ګرانو کتونکو، دیدار یوسفزای یم. سېلاب چې زموږ په وطن کې کومه تباهي کوله، هغه وشوه، هغه ځان له لویه المیه ده. خو دا سېلاب د ځان سره بیا ډېر شی بیماری هم راوړي، نو پکار ده چې موږ د هغې مخنیوی وکړو او موږ په دې خبره ځان پوه کړو که چېرته دا بیماری بیا د وبا شکل اختیار کړي، نو بیا به د کنټرول ډېر زیات ګران شي، ځکه چې د سېلاب اوبه چې هغه پالوټډي کنټامینیټډي، لکه په هغې کې ډېرې زیاتې فضلې، لکه انساني فضلې، حیواني فضلې، د دې نه علاوه په هغې کې بلا شی کیمیکل د دې کورونو نه راځي. د دې سره سره لکه ځناور، منګکان، مږې، پیشوګان، سپي او غواګانې، میخې، دا ټول ځناور چې دي دا سېلاب د ځان سره راوړي. او بل هاشه لکه د دغه اوبه، د ګنده اوبه چې کمی دي، کم سیوریج اوبه چې ورته موږ وایو، د هغې لینونه، کډرې او دغه شانتې بې انتها کیمیکلس په دې کې، نو دا اوبه چې دي دا د صحت دپاره ډېرې زیاتې خطرناکې. تاسو به وایئ چې یاره دغه خلک سکي نه، خو دا اوبه چونکې کم کم ځای باندې دا تېر وځي، نو د هغې په ځمکه کې دا اوبه جذب کیږي او په دې خواوشا کې چې کوم خلک اوسیږي، د چا کورونه دي، کم چې پاتې دي، نو هغې اوبو کې دا د ځمکه کې چلن کې او د هغو په کوهو کې، د هغو په دغه ځای کې چینې، په چینو کې یا په ولو کې، دا اوبه ټولې دا کنټامینیشن چې دی دا ټول هلته ځي. بله خبره دا ده چې لکه کوم خلک امداد له راځي د دې خلکو، نو هغه هم د دې نه متاثره کیږي، د یو نه بل ته ځي. او دغه شان کوم خلک چې بې کوره شوي دي، هغه کیمپونه لتلي دي، که هغه کیمپونه لګولي دي مختلف خلکو، ادارو لګولي دي، خیراتي ادارې دي، این جی اوز دي، حکومت دی، دا ټولو چې دا کیمپونه لګولي دي، نو هلته هم د خلکو تګ راتګ وي، نو دا بیماری چې کومې د دې اوبو نه خپرېږي، نو د هغې مخنیوی د دې وخت ډېر اهم ضرورت دی، ځکه که دا ونه شي نو دا بیا څنګه چې ما ووي دا د وبا شکل اختیاری. نو موږ له پکار ده چې یو خو موږ اوبه چې څومره هم دي دا فلټر کوو، د نږدو کوهو او ولو او چینو اوبه نه څکو، ځکه چې دا کنټامینیشن هغې ته رسېدلی. بل دا په دغې اوبو کې، په دغې خواوشا کې کومې سبزیانې یا نور څه داسې د خوراک سامان وي، نو هغه هم کنټامینیټ کوي دا، یا هغه متاثره کوي. نو پکار ده چې د هغو نه موږ یو هفته دوه د دغې نه اجتناب وشي. د دې سره سره کور پکار ده چې پخلی وشي، د بازار د خوراک نه، د هوټل د خوراک نه، یا د ګاډو د خوراک نه، د سړک په غاړه، د دې نه بالکل اجتناب پکار دی. کوم کسان چې په کیمپونو کې دي، نو هغو ته هم دا آگاهي ورکول پکار دی چې یاره خوراک داسې چې هغه پی کړي. بل د اوبو د بوتل اوبه استعمال، فلټر اوبه له تاسو ورکولی شئ، دغه ډېر زیات ضروری دی، خصوصا د ماشولو دپاره هم، خو بیا د ماشومانو دپاره، ځکه چې د ماشومان صحت اسې هم ډېر کمزور، امیونیټي کم وي، نو دې سیزونه ته نو کله یو ځل بیمار شي نو بیا رغېدل ګران وي. اوس تاسو ته وایمه چې لکه هغه کمې بیماری دي چې دا اوبه د سېلاب اوبه ځان سره راوړي، د ټول نه مخکې خو لکه که دا اوبه یا دا خوراک چې دی دا پلوټډي کنټامینیټډي، یا په دې کې څه دغه راغلی صفا نه وي، نو ماشومانو ته قیدس لګی. قیدس چې دا د ټول نه خټ او خطرناکه بیماری دی د ماشومانو. داسې ویلی کېږي چې لکه که دا علاج ونه شي نو په څلېرویشت ګنټې کې ماشوم چې دی خدای مکه مرګ ته سپارلی شي. نو که دغې نو د نیم کول پکار ده چې څومره کسان هم ځي د دغه له امداد له ځي، نو پکار ده چې نیم کول پیکټې خامخا هغو ځان سره اخلي او دغې ماشومانو په دغه کې په خوراک کې شاملېږي. که بیا دغه بیماری لږه زیاته شي او پکاري، نو بیا لکه داسې ده چې دغه ته فلیجل انفیوژن پکاري، یا ورته سیلاین ډریپ پکاري، یا رنګر لیکټیډ پکاري. نو پکار ده چې ځان سره دغه میډیکل ټیم هم دغه کیمپونو ته بیایي چې یاره هغو ته فسټ ایډ ورکولی کېږي، که هغه ډاکټران صاحبان دي، که زموږ پیرامیډیکس والی دي. نو په دغه کیمپونو کې دا سیزونه ډېر زیات ضروري دي. د دې قیدس نه علاوه چې کومه غټه بیماري څنګه چې ما ووایي چې کله دا اوبه زموږ صفا نه وي، او دا خوراکونه صفا نه وي، او دا به بالکل صفا ځکه نه وي چې په دې وخت کې ټول خلک چې دي هغه په یو هیجاني کیفیت کې دي، د امداد هغو د خپل زړه نه کوي، نو هغو بیا په منډه کې نو دومره خیال نه ساتي. بل دا چې څنګه چې ما خبر نیم کولو وکړه، یا د کور د خوراک وکړه، یا پیک خوراکونه پکار دي. د دې سره سره صابون چې دی هغې کسانو ته څوک چې امداد ورکوي، هغو له هم لاس په مخه انزل پکار دي، او چاله چې ورکوي نو هغو له هم، ځکه چې دا کنټامینیشن چې دی دا د یو نه بل ته خورېږي. دغسې په دې کې بله بیماری بیا ټایفایډ کېدای شي، څنګه چې تاسو ته پته هم ده، په هغه خوراک صفا نه نو ټایفایډ کېږي. ټایفایډ خو بیا په خپله یو خطرناکه بیماری ده، د هغې سره تبه، یا د هغې سره خېټه خرابه، یا په کولمو درد، او نور
کسی وسره بلها دا هم د بکټیریا سالمونیلا ټایفی د وجه نه کیږي. نو په دغه کې بیا فرض کې چاته دغه ټایفایډ او ټیسټ ټیوشن هغو له هم آرام پکار دی، ډیر زیات هایډریشن ول پکار دی، فلوئید چې دي نو یوازې اوبه نه دي خو په دې کې لکه څنګه چې ماته استه وویل چې نیمکول یا الکترولایټس چې کوم دي هغه د وجود پوره کول پکار دي. او دې سره پروټین ځکه چې په دې کې مسل ویسټنګ وشي نو پروټین که په هر صورت کې که دالونو په شکل کې نور نو دغه خوراک بیا هغو له پکار دی چې هغو ته تاسو ورسوئ د هغو نه تپوسونه وشي. له دې سره یو بله بیماري ده د اوبو نه چې کوم خپرېږي نو هغه ته موږ کال راوایو یا حیزه چې کومه ده دا هم په خپل یو ډېره زیاته خطرناکه بیماری ده ځکه چې دام په ماشومانو ډیر زیات زر اثر کوي. د دې سره لکه سترګې د ماشوم پریوزي جبه وچه شي یا کوټېډ ټنګ چې ورته موږ وایو تکه سپینه شي او نور بل ها شی لکه ماشوم چې دی د قیدس د وجه نه خراب شي دا هم یو بکټیریل انفیکشن د هغه د وجه نه کیږي. نو په دې کې هم بیا سمدستي لکه ماشوم له فرسټ ایډ پکار وي دغه ډریپونه وغیره چې آی وی لاین چې دی د هغه برابر شي. د دې نه علاوه چې دی نو هپټایټس اے یو وایرل انفیکشن دی دا ډیر زیات دا اوبه چې دي کوم چې کانټامینیټډ شي نو دا هپټایټس اے چې کوم دی دا د خلکو ته لویو ته وړو ته ټولو ته په یو ځای لګي د اوبو نه د خوراکونو نه د ټولو سیزون نه صفایي انتظام نه هپټایټس اے وایرل انفیکشن. نو دغه کې هم په اوبو کې بیا احتیاط پکار دی که دغه انفیکشن نو پکار ده چې د هغې سمټومیټک ټریټمنټ بیا هغو ته جاری شي. بله خبره به زه دا وکړم چې هپټایټس هسې هم لکه پکار ده خو په دې وخت کې بیا ډیر زیات پکار ده چې کم کویان د سپټیک ټینک نږدې دي او نو د هغې خو د سره بیا اوبه استعمال نه دي هسې هم نه دي پکار. پکار ده چې زموږ د کور د سپټیک ټینک او که سپټیک ټینک دننه نه سیمټ شوی او تاسو پوهیږئ چې لکه د دې اوبه بهر نه وځي نو بیا کم از کم شل فوټه فاصله د کوی سره پکار ده او که نه سیمټ یا تاسو پوهیږئ چې د دې اوبه بهر چلن کولی شي نو د هغې کم از کم سل فوټه د هغې نه لرېوالی پکار دی. که داسې نه نو په دې ورځو کې بیا دغه اوبه چې دي هغه هم سکل نه دي پکار ځکه چې هپټایټس اے یا عام جړی چې دی دا ډېر خطرناک او دا بیا وروسته نور هم خطرناکیږي. د دې سره بله چې کومه غټه بیماری کېدای شي هغې ته موږ وایو ډایسنټري یا دا هم دوه قسمه یو د پیراسایټ د وجه نه او بل د بکټیریا د وجه نه خو دغه ډایسنټري یا موږ ورته په عام ژبه کې پیچس وایو نو د دې سره لکه وینرم او دا سیزون راځي. نو دا ټول چې دي بیا خپل علاج غواړي د وخت سره سره لکه دا بیا نور هم زیاتیږي. نو اوس موږ له نورې هم بیماری کېدای شي خو دا عامې بیماری دي کوم چې زمونږ په چاپیرچل کې پیدا کېدای شي د دې سېلاب د وجه نه د اوبو د وجه نه یا د خوراک د وجه نه یا زمونږ د بې هنګمه تګ راتګ د وجه نه. نو کوم چیلنج چې دی زمونږ کسانو ته خدای څوک چې امداد کوي ډېر ښه کار کوي که څوک د پیسو امداد کوي که څوک د سامان امداد کوي خو په دې کې زما دا مشوره ده چې څومره هم ټیمان چې کوم دي هغه ځي د کمپونو ته نو هغو سره دا یو پیرامیډکس یا میډیکل ډاکټر وغیرہ داسې پکار دی چې هغو کې دا آگاهي خپرې او تاسو له هم پکار ده چې نیمکول صابون او پیک خوراکونه چې دي هغو ته ورسوئ ځکه که دا وبا یو ځل شروع شوه نو د دې بیا دغه چې دی دا مخنیوی چې دی هغه به ډېر زیات ګران شي. نو یو ځل بیا زما ټولو ملګرو ته خواست دی چې تاسو په دې حواله باندې په خپله ټولنه کې ډېره زیاته شعوري آگاهي پیدا کړئ هغه که د دغه فیسبوک په ذریعه یې که هغه د ټیک ټاک په ذریعه یې که هر سوشل میډیا پلیټفارم چې څوک هم دا اوري نو پکار ده چې دا خبرې ورته وشي چې یاره دغه کمپونو ته دا داسې ځونه پکار دي او کوم عام خلک چې دي نو هغه دی د عامو اوبو د استعمال نه او د عام خوراک د استعمال نه د اجتناب وکړي. ډېره مننه.